ghandal zwane di khawre sha khawre sha ashna ghandal ghandal zwane di khawre zwa dira na yolo dawa gul zwane di khawre sha zwa dira na yolo dawa gul zwane di khawre sha khawre sha ashna ghandal ghandal zwane di khawre sha khawre sha ashna ghandal ghandal zwane di khawre sha zwa dira na yolo dawa gul zwane di khawre sha zwa dira na yolo dawa gul zwane di khawre sha لولونه سوق دی و پزلو اجل اجل زوان دی خوری شا سوق دی و پزلو اجل اجل زوان دی خوری زلا دیرا نیولو دو زوان دی خوری شا زلا دیرا نیولو دو زوان دی السلام علیکم دوستان زم شزا تاسو ګورې رباب لنک سوبي ملګرو مې درنه خو به خوشاله وګور دنیا په هر ګډ کې الله خوشاله ساته دوستانو نننې فرمایش چې کوم دی دا د محمد الیاس محمد الیاس روجان دا فرمایش ته خاور شه آشنا غندل غندل ځوان دي خاور شه دوستانو دا خو یوټیوب باندې ما سرچ کو نو مختلف استادونه چا پکې کمی پړ دی استعمال کړی چا پکې کمی پړ دی استعمال کړی بهرحال پاګې چې کما تا بهتر ښکارا شنه ما دا هغه ځان پکې مثال خبره کارو کو نو راځي مرګرو چې دا وګورو په سلو موشن کې آسان دی ډېر ښکلی آسان دی خو ډېر ښکلی سیز دی او تقریبا غزل هم تو تقریبا چې یو ویډیو مې وکتل نه کاله مخکې ورکړی شو یوټیوب له او دا ښکاسي کېدی چې دا ډېر زوړ سیز دی نو ما خو یو کړه سره پکې واورېده او هغه مې ته ولیکله باقي ټول غزل مانه دی وری دوستانو خو زمونږ کار صرف یوې کړی سری صحیح ده سرګام ته وګورئ یو مرګرو دا غزل چې کوم دی نو غږ مې نه کو خدا خبره مې پړه باندې ونه بس مې را شوی وای دا غزل څه دوه درې رنگ راړي ځنې ځای کې د بیرو رنگ راړي ځنې ځای کې د هیر بیرو رنگ راړي نو په پتا باندې زم نیم په خو بارال پرمایشو نو په دی وجه باندې ځکه شیدیا کې راکمې پردې په دې کې استعمالیږي نغه اپل بل راک سرم لګي دی پردې سرم لګي نو خو خیر بارال زمونږ پښتو موسیقي خو ټول هم دغه کسي ده نو پاره باندې بس نه کوو خو په دی وجه مې دا خبره وکړه چې دا رنگ نور مراړي کنه نو مې را کوي مرګري بیا لکه سي تیریږي را تیریږي نو په دی وجه مې دا خبره وکړه خو بارال موږ به وګو دغه کې سرګم کې صحیح ده د دې ریتم د ریتم شمار ګورو دې پړدا کې یو ټاکو بنزل کې درې ټکونه بیا رې کې یو ټک بیا بنزل کې درې ټکونه ها مرګرو اوس شروع شو سرنامه خاوري بنزل کې دوه ټکونه خاوري شا آشنا خاوري شا آشنا ساسا ریسانی خاوري شا آشنا ساسا ریسانی خاوري شا آشنا یو بیا بیا سلو موشن کې ښا دوه ټکونه یو ټک دلته بنزل کی اوٹک یوٹک آزاد خاور شاہ خاور شاہ آشنا اس پو غندل غندل زوانی دی خاور شاہ غندل غن غندل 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 دل
غندل صحیح شو داوش مرګرو خا داوش بیا ورته ګور مطلب غندل غندل اوس زوانی دی خاورشه داوشو غندل غندل زوانی دی خاورې شا دی دک یو ټکو دل دک دو ټکونه په آزاد بم کې درې ټکونه صحیح ده غندل غندل داو شو زوانی دی خاورې شا صحیح شو مرګرو غندل غن دا زه چې پکې مرګرو زنه وخت کې غلی شم نو زه دا ټکونه شمارم مطلب زوم چې دا تاسو زه اوامه نو تاسو ته اسانه شین په دې وجه پکې زه زنه وخت کې غلی شم زه ټکونه شمارم چیرې دا سور سور زنه هغه به تاسو ته اسانتیا صحیح ده بار او غږی غږی خو زه پکې خبرې بس کوم صحیح ده دا خو ټیک شه غندل غندل زوانی دی خاورې شا او شو اوس پر وچه زړه دی رانه یوړو دا اجل زړه دی رانه یوړو دا زړه دی رانه یوړو دا دغه ګل زوانی دی خاورې شا آزاد بم دی پرده کې ټک بند بیا بند بم بیا آزاد بم زړه دی رانه یوړو آزاد بم ښه دی رانه یوړو یوړو دا غا ګل زړه دی رانه یوړو دا غا زړه دی رانه یوړو داغا سارے داغا گل زلا دیرا نیوڑو داغا گل زلا دیرا نیوڑو داغا گل زوان زلا دیرا نیوڑو داغا گل زوان صحیح دی مرکو روخا زلا دیرا نیوڑو داغ گل سوانی دی خوری شا آزاد بام کی خیر ہے کہ دری را لے گا داغ گل آزاد زل سارے نی زرادی رانا یولو صحیح شو سارے نی داغ گل سوانی دی خوری شا اوشو مرگو روخا اوس پسلو موشن کیو پرغا گم ٹول پیو زلبانی دید اکیم رازی مرگو روخا کاجر بیدا پتی جابین غا گم نردی خلی لا دل تکی غگول لا آغا دکی غگول یوشن ردی خم پیس پکی مو سیمپل غن دکی پکی لگی دلی مطلب دای پکی غگول ری یو طرف تا اگور جذبه می زنگوی بل طرف تا اگور یو طرف تا اگور جذبه می زنگوی بل طرف تا اگور دخ کسی اگر یو دغر یو غزل لگا پکی اگر اگر سرنامه پکی لگولی سایی ده دا
پکیم لگی مرګرو او د دې نه اساس چې کوم دین هغه داري لا را لا لا یت مرګرو ګوري دانه سوري آسان آزاد بم ٹک یو پڑھ یو ٹک دی پڑھتا کی آزاد ضلع پسی بن ضلع صحیح شو دا پیستی خا تر دی پروش اس دویم سٹیپ بیا دا سٹیپو شو اس دویم سٹیپو بیا بسو شو خا اس دریم سٹیپو آخو مونو مینه دا غستو کنه اس دا ما غستو کنه بنزیل اس پا دا اخلو خا مرګرو دا د دې کې ولګي د پیس پکې لګي سو بلاش مرګرو خدا پکې ټولو کې آسان خو اوس په مونږ غږو د دې کړه ولې دې مخواړه او زما د قتل ولونا آزاد بم کې دوټه کونه ولې ولې دې مخواړه او ولې دې مخواړه آزاد بم کې دو ټکونه په دې پرده کې یو ټکو په ازا ځل کې یو ټکو په بن ځل کې درې ټکونه ولی دې مخ واړو بیا وکړي ولی دې مخ واړو بیا یو پیرا بیا یو اوس دویم سٹیپ ازازیل غا زما د کټ زما د کټ ازازیل او پدې کې درې ټکونه خا دې پړې تا وګوري زما د کټ لا ولونا زما د کټ ازازیل دې کې درې ټکونه زما د کټ لا ولونا حسن ازازل کی ازازل یو ټکو پرسی درې ټکونه بیا ازازل بیا درې ټکونه صحیح ده زما د کټ لا ولونا صحیح شو مرګرو ولې دې مو ولې دې مخواړه او زما د کټ لا ولونا سوپی او پزړو اجل اجل ځواني دی خاورې شاه صحیح دی مرګرو سوک دی و پزړو اجل اجل ځواني دی خاور شاه مطلب سوک دی و پزړو اجل اجل ځواني دی خاور شاه آشنا غندل غندل ځواني دی خاور شاه د دې کلی دا دوی مې اسه چوه د هغه د هغه په شان صحیح دی هم موږ د لومبینه پاکستان کو نو مرګرو مې لرم چې خوشاله شي به اوس مالې د اجازه مې لګو په دا ویډیو کې الله فرمان.